یا زکه ټیک ټاک لبه کې وړي وکا ها لکړی دی کنه تاولې غم کې ځا ها سو به ماجی سیو ها شیرونو ما ته کوم نه ما را نوی زار شیرونو ما ته ما صرف نوی شیرونو برشتم نه وا وا دا خبره به کېدن یا زکه بالکل صحیح ده ها یاره والله که راته یادی کی تاسو را سره ودرېږئ تعویزونه دغه دا دل کې دل دې نه ځکه ستام یک څه شروع وای عام ها وای چې به زاره یو به مينت ته محبت پوی دی نشو ما په پت ته خان دې نو مړ او رښ خره دې تا واکا دا را دا خو وی کړه دا چې دې څوک تنګ جو دې دا څه وای کنه نو څه وای ځان نو دا ډېر خلک دې نه ځکه ځکه ها یا رب الله دا زوړ غزل بر ته پکې وای ما ها ها چې کوم یو ما نه میر صبح کې زړه وای ما را هغه راته شروع له یک هزاره کړې وا پوښتنه مې د زړه د یو بیماره کړې وا هغه راته شروع له یک هزاره کړې وا پوښتنه مې د زړه د یو بیماره کړې وا د ورځې به په لس وارې مندر ته تله راتله هندوې مې د زړه په سر کې لاره کړې وا هغه خو ماته پته ده په تور رنګ باندې مړه ده دا سره جوړی بیخي زما د پاره کړې وه او که یاد دې شي د پورې غره په سر د زړګي سره ټپه مې درته څومره مزیداره کړې وه د مرګ په دړکو به څو کسانو یرولم ګیله مې په یو شعر کې له سرکاره کړې وه که نور څوک مې خبر د زندګۍ د حاله نه وو نو تا ته خو مې ټوله قیصه یاره کړې وه بس نیازکه اوس راته نور څه وایې یاره والله ترنم راته نه یادېږي پردې به راته لږ وکړم دغه عبید صاحب هغه نظم هغه قضه سندره ته څنګه ستا هر قدم ته چې نظر لاړ او ستا هر قدم ته چې نظر په لار غوړېږي زما په ځان مې شک شي چې مین دې کړم ته چې لو رایه شي ښکاره زړګی درځېږي زما په ځان مې شک شي چې مین دې کړم په ځان مې شک شي چې مین دې کړم دواړه چې یو بل نه خبره د خپل زړه پټوو خبرې ختمې شي سبا نه وایو یاري کوو او هم لګیا یو یارانه پټوو خبرې ختمې شي سبا نه وایو او ته چې له ما نه روانېږي زړه خوږېږي زما په ځان مې شک شي چې مین دې کړم په ځان مې شک شي چې مین دې کړم په نه خبره چې خپه شمه ګیلې کوما ګلابه دا چل خو په مینا کې وي ته چې خبرې لنډوي او زه اوږدې کوما ګلابه دا چل خو په مینا کې وي څنګه دی شعره دستا چې ما ته یار تا ته رنګ زیړېږي زما په ځان مې شک شي چې مین دې کړم په ځان مې شک شي چې مین دې کړم او دا زه چې پاڼې ډکوم ستا نومونه لیکم دا لیونتوب نه دی خالي د څه نه لکه په ځان چې ستا د مینې تاویزونه لیکم دا لیونتوب نه دی خالي د څه نه او خبره ورانه ده چې عقل سو رسیږي زما په ځان مې شک شي چې مین دې کړم عبید صاحب دی ها نور راته پکې نه دی دا ډېره وه که نه ای راشه درمانه راته وایه چې زه ته یم ترنم راله نه راځي که نه یار ترنم خو هغه زړې غزلې دي ولا تبه د څه وي تاسو راته شعر ووایه زه به یې ویم یاد یې کوي راته څه ویم نیازکه ای لکه مختاره راته یاد کړه
دا حتا ته نه ده.